شبانه ترالي ارمانه بل بشيت هاي ما تقول شبانه رالي تدلت ناستي هل تزبا كور كيستا با انتظار ناستا وما زما هم ديو چا پر اطلق با انتظار كي سلپوڈ بيه دو دي صدي هو ويل بدا غيسي دزان اسر گردو زما دا تسلی دا پارا تا هم کافی دي چی تا هم زما پشان تزان سر خبری کئی او دا کیفیت آگا وقت پر انسان رازی چی تا یو چا پا منا کی سرگردان وی پلوشی تا دیر معصومه او نادان انجلی بلکل دا شازادگی پشان او زما دا شبانی پشان شایسته شپیلی جغوی ده چه سا دیزده کرده ده؟ شبانه ده ده شایسته منظرو سخه او ده اواد مرغانو در ازو سخه اشا شبانه ده در وشه چیستا ده شپیلی جغ دیر خوشتی و دیر مخوشتی او در شپیلی جغون که تا؟ خو خپل په کمال کې لا جواب ہے ارمانه یقین وساته چیرې چې زه به شایستې سیمې ته راسم تا ونه وینم او ستا د شپېلۍ ږغ وانه ورم نو یقین وکړه داسې راته ښکاري چې د دې سیمې ښکلا ما نه وي لیدلې شبانې ستا پلار خو په روپۍ کې بازۍ کوي تاسې دلته ولې وزی نه اخلي یو کور ځان دلته جوړ کړئ چې د همیشه دپاره رابار سي او ته به همیشه زما شپېلۍ اورې او همیشه به ما او تا سره وینو په سیلو به سره وځو زړه خو زما هم د دې ځای څخه نه ځي د ګل کاکا مینه او د پلوشې خوږې خبرې چیرې زما هېرېږي زه ستا د پیرزوینې ستا هینه کوم شبانې اوس ماته هم یوازې دا ګلان دا اوبه بیرنګه ښکاري او کوم وخت چې ته راسې نو دا خزان پسپرلي بدلی سي ګلان وغوړېږي شبانې ته ولې هلته ما یوازې پرېږدې او ته ولاړه سې څه وکړم زما مجبوري ده زما کالج او د ډېډي ټوله کاروبار هلته په ښار کې دي ته ولې پریشانه کېږې چیرې چې مو وخت او موقع پیدا کړه دلته به ضرور راځم ارمانه ارمانه نن ما ستا د خوشي دی پخ کړی دی زما ډوډۍ خوا ته نه کېږي زه مړ یم په ډېره مینه مې در پخ کړی دی زما د زړه دپاره یې وخوره درته ومې وویل چې زه مور یم ډوډۍ مې خوا ته نه کېږي بس السلام علیکم سر وعلیکم السلام راز صاحب څنګه بخیر خوشحاله شکر ٹھیک ٹھاک یې سر سر ګل ګل محمد ته بوه جی سر هغه سامان ته پدې کې پروت دی هغه به راوړی سر تابع در سر سمه ده تابع در تابع در ترجمة
ارمان زړنده ضرور یم، خو د زړه په سترګو ستا په اور کړې دل وینم. ارمان ارمان ګل کاکا هغه کور نشته، هغه ریسټ هاوس ته تللی دی. ولی خیر خو دی؟ له شاره طارق صاحب له خپل کورنۍ سره راغلی دی. غواړ طارق صاحب راغلی دی؟ بچه ته ولاړ شه، زه درځم. یعنی زما شبانه راغلی دی په لوشي تا واورېدل نه؟ زه ورځم. خانجی دا وار تر وخت یو څو ورځې د مخه رالست. هو ګل خانکه، دا وار د شبانې زیدو چې د دې سالګره دلته ولمانځل سي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچی ستړی مو سي؟ سال دی په خیر. الله یې سلام. مهرباني کاکا، طبیعت څنګه دی؟ زه ښه یم بچی، ته څنګه یې؟ ښه یې. ارمان ته څنګه؟ شکر الله حافظ. ارمان بچی، ته به داسې وکړې هلته په ګاډۍ کې سامان پروت وي، هغه به هلته دننه راوړې. ورسه بچی، درځئ بچی، درځه سر. ګلخانه، بلې سر، خبره داسې ده چې د شبانې د سالګرۍ په حواله سره ما ډېر مېلمانه زه راغواړم. ښه. او زه دا غواړم چې د دې ټولو بندوبست ته پخپله وکړې. نو دا ډیوټي به ته پخپله وې چې څوک مېلمانه درڅخه خوابه دي نشي. یا داسې به ولې کېږي؟ د شبانې بچۍ سالګره ده او مېلمانه به خوابه دي. درځه بچۍ، درځئ درځئ صاحب، درځئ. وعلیکم السلام. ستړی مسې، جوړ په خیر. څنګه یې ارمان؟ کښېنه. یا زه نه ستنه یم. مانځه ته به وکړم. یا ما ته په دار وکړې یو دای سي نقشه راکړه چې ډېره ښکلې. د چا د پاره یې غواړې؟ ته دا پښتنې مه راڅه کوه یار، ته خپل روپۍ حساب کړه زما شی راکړه، مګر ښایسته شی به وي. د چا واده دی؟ واده نه مې، دا سالګره ده. زاغی ته دای څه نقشه ورکړم؟ باید چې په ټوله ژوند کې یې دا څه؟ دا خو صرف زر روپۍ دي، په دې خوږوالی کېږي، هغه هم د سپینو زرو. صرف د سپینو زرو هو هڅه نه چې په زده کړه چېږي نو اوس یې راکړم. اوس ښه، خو دا دې ښایسته به وي ان شاء الله. ها دادی واه. بچه ها گل ماما، زایم که ناسو پتر سر راو آخا. شه ها بچه رای اوڑا بچه. شاباش دادی. زویا اغا ارمان چیرې دی؟ ډېر لپروا لک دی ماما. اغا ټال لګټي هو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارمان زویا پیسې راکړه چې دکاندار ته ورکړم، پورې را باندې د شان وړه لاسه هلته ورتلی نه شم. مګر پیسې خو هغه نه کېده، هغه دا راته وویل چې سیټ نشته، چې که موږ سیټ رالی پر یو ځای به پروپۍ درکړم. زه ګا په تا نازېږم، یا زویا ولاکه دې سره راوشل کړم. اوس
ارمان ارمان ها بقول ماما تا خودی درواغ و ما تا رشتی آوا ایسی دستی او راو گره داد سنگ نخش مرا ولید ها او والی شدرنه دی او ایشو اید تو خون بسترگو نیوینی شو بد سسر پیجنی شا نو تا پیسه پا دی غوشوالی او برکی او تا خبره دانک شما چا تراولی دی چا تا وقت پلی شبانی تا دانک شبانی ارمانا مالا خودی کلام یو داسی نقشه نراولا تو گوره دوستو روپی دا اخترم بارکی زدر کن او بابک پینزستو روپی دا اخترم بارکی در کن تا دو چه خر در بارکم ولا کتا پا خوشحاله سی Hello. Assalamu alaikum. Abib sahab sange pa khairi. Sha sha. Te chiri da waqt. Office ki nasti. Sha sha. Ashe yara da azma kar di sange cha cha madar tu ila azma kar di sange ke yar. Oh ho ho. Aza samada samada. ابیب جانا زه په بعد کې له تا سره خبره کوم ٹھیک ده د خدای په امان شبانه ته زره کوم وخت ستاسو انتظار کوم ته چیرې د امتحان تیاری می کوله دا سیمه سونه شایسته ښکاری شبانه ستا پراتګ دا د هوا مرغان او دا ګلان ټول خوشاله سي زړه نه وغوړي شي دا ستا د نظر کمال دی یرمانه ما او بابا ټول زه شهر ته ځم بابا راته ویل چې شار ډیر لوی دی دا غزه خلک ډیر قرضناک دي او د خوار غریب سړی په هیڅ کیسه کې لانی دي زمانه چیرې ته خو بده دي خوار ارمان غریب لار خو نه جلا کوي بس اس کلم نه ارمان ته د یری دوشه ما خو ستا پاک له دا سوچ کړې دي چې زه به تا شار ته راوغړم البته په تخپل یو جلا نوم او جلا مقام جوړ کې زه شار ته ستاپلارو به سوای دی دی بس هغه به زپو کما بس ته اوس د ګل کاکا اور د پلوشه سه اجازه واخه هغه خو به زه راځی کوم بابا او پلوشه زما هر خبره مني بس په دې پوسه چې ستا کار وسو ته ور شرط راسه خپل په قسمت به ایران سي سبارش ته ستا سرګره ده ور من شبانه بوت ما خرسي کی هغه پر پی کی ما ده نشه وخت اخو تا کبله که سکشسته والی بی شبانه زد سکی دلتا روان آرسا درزا کورتا
مالا تاسو تا ته وکونه وه. ګلخانه السلام علیکم صاحب، ستړی مسې په خیر. دا خپل ذلیله زوی دې در خوندي کا. خیر صاحب خیر. که بل له واره د شبانې د سایې نږدې له هم راغلی و نو تر زړه به ګولۍ ور وباسم. ولې څه کړی دی صاحبه؟ که دا ستا د غریبي او د نمک حلالي ماته خیال نه و نو ما به چپه را ځړولی وای. او بله خبره م واوره، ارمان پوه کړه چې زما د رستورانس په خوا باندې را تېر نه سي. اوسلې السلام علیکم راز خان. وعلیکم السلام. خیریت ٹھیک ٹھاک؟ ارمان آیتا رضا دنن سے خدمت وکم؟ نہ زنا استنیم راغلی ز اصل کی روانم بازار ته نو ماول کد تاریخ صاحب او دغه د لور د پاره د شمی ضرورت وی نو زبه در فراونم د خدمت د پاره. تاریخ صاحب بی بیجی خو پارون شرط ولاړو. برای شرط ولاړو بس تای مهربانی خدا پامان. شبانی ترانی زما زړه دا خولې چې ته به خامخا راځې، ولې زه داسې په درد وکړلم؟ ارمانه ته نه یې خبر ستا په جدایي کې ما څنګه لړزانې شپې تېرې کړې. زه خبر یم شبانې، ستا د خواشینۍ اندازه زما په دې لړزانه زړه کې ده. ما ستا ډېر انتظار وکړ، ته بیا هم ته وځنډېږې؟ ولې شبانې ولې وځنډېدې؟ ارمانه ته خو زما په مصیبتو خبرې. دادی وګوره کاکا خپل په سترګو. یاره ذاکره، ما و کاکا ته اول هم څو وارې ویل دي چې دا د زوی غم دې وخوره، د زما خبره نه منله. اوس وګوره کاکا، زوی دې لیونی دی، د درخت سره ژغیږي، د ځان سره ژغیږي، د ډبرو سره ژغیږي. اوس هم د دې له مخه چې پیریان په ښکاره کیږي یو فیر و فکر ته ورولله. غریب یو وزری سړی سبا به ارمان کوي چې ته نه سر وستلی، موږ به در سره بوځو. اس رالم اور لتا اس کا لہم نہ جلا کیے شم. ستاسی کور ودان بس ستاسی زرا ور سولم ز زیوس پخپل غم پرو پما خمش درزه. اے اے سکسر ها دل سلی ولی چمون شروع کن رضا کرد کرد دیوانه چته رضا رضا دیوانه ای کور کی بمرسه کو هغه ارمان بده نسی پورا کم چتا پجوری کی ساته ماما ستا واده به له پلوشه سره کیږي او بس د پلوشه سره واده یا بابک زما د مینې جونګړه د شبانی سره واده نه ده. دا زما اخیری فیصله وا او اخیری فیصله ده بس دا زما د ژوند فیصله ده. و تا ته دا رقم د ناانصافي فیصله حق نسته او کمی وزنه په یو بل طریقې مړک خو ما د خپلې شبانی سره جلا کړم بس. خدای دې نه کوي، خدای دې نه کوي ارمان تبات مرغی خبری مکوا دگل ماما پا خبرو پا پریشان کیشا. بس تی خالی ما تا دعا کوی زشار تو لرسم
د شبانې سره ملاقات وکړ. تو از روح کن خونه ایم خبر چی در چپا کی که در چپا پنن سبا وقت کی نسوک در چالا غم امری او نسوک در چالا را ساری اگه بلتا پا خپل کور کی قراری به غم ناسه یا دلتا تاپ پر خپل زان بندی دوزخ جور کرده دی بابا کب اگه دیر اشه انجلی ده زمنم زمنم چی اگه دیر اشه انجلی ده دیر خوش اخلاق خوش مزاج خندرو انجلی ده خود ده مطلب ده نده چی هلیوانه تا ولی سر نخلاصه تا پدا نپویجه چی اگه امیران خلق دی لخوب خوری لخوب چی او بیا ته دونه لیونه چې دا سوچ هم نه کوې چې هغه به ستا رنګه د یو غریب او بې تعلیمه ځوان د سره خپل د ژوند تړون څرنګه ساتي زه بې تعلیمه او غریب ضرور یم دا منمه خو ته دا راغوښه چې دا په کوم مذهب کې راغلی دي چې یو غریب سړی مینه نسي کولی تر خپل حیثیت زیاتې خبرې مه کوه ارمانه ش خبری چی؟ پلوش شلوکش نیوالی سخ، پزرکی استادس رشال ارمان لری. داغی دزیر پکوگل کی وازی تو سیجه. خود تو دم را بیسه چی؟ بر کدام کدام بانی واقعی تغمون ورکه؟ بابا ک؟ تصنع پلاری. دیروناسه میراخی؟ تیارو تم کښېنې هغه یو ازلي وړندی نجلۍ ده او د یو وړندې دپاره زه خپل ژوند په امتحان کې نسم اچولی او نه زه د هغې دپاره خپل د مینې قرباني ورکولی سم بس زمنم چې مینا کول دا هر چا حق دی خو ته لږ زیات خودغرضه وختې ما تا تا په زړه کې ځای درکې خو ته صرف د یوې ړندې په حیثیت راته وکتل ای خدایا ته څنګه تور نصیب دې راکړې تبیت څه خبره سوې چې زه یو ځای روان یم ستا په نظر کې زړنده ښکارم او زه تا د خپل زړه په سترګو وینم ارمانه زه ځم چیرې ځې د خپلې شبانې پسې شبانې پسې نو آخر تا د تلو فیصله وکړه وو موږ په چاته پرېږدي